کاک آجی لکا صبح سرحد شپک پو پوخ راغلی شپک پوش تر راغلی لکا افغانستان افغانستان راغلی دی وم بیر تر راغلی دی پیخور نو خار چر صدا مردان خا جی خا دیم با جوڑے راغلی دی شاباد گڑا نوی کلی شوا توابے دریم تلار خان راغلی دی دیتا دا تلار خانی وا خا جی کلورم مرغوس کلابٹ پنچ پیر شاہ مسور دا راغلی دی خا جی پینزم عثمان راغلی دی کوٹا ٹوپائی مینائی پٹاکڑا خا جی شپگم گدون محمد اشرف راغلی دی تلار خان او مسور خان زامونو دا دغه دا دری زامون د مسور خان و دری تلار خانو دولت خان او متیت خان او خدر خان د مسور خان زامونو سلیمان خان او متوا خان او توسان دا تلار خان زامونو د اٹک کی دل تھا کو گئی وہ لو بیا خون دے با با سر سوات رال لے اور رال جمع تھا کا تک تے با ما تک گلا بدا نہیں لڑن و سر لڑن توری غشن دی واغ تے لڑن او دی دمایو کا او دی پوری کو توکی مردار کا تو کو تک دل سکان سکان انو سوات پت کھ کو نو بیا گو تو میرا دے چملی تا دی چملی تا لڑن تو وی دا خون دے با با تے وی دتا مرید کے گم اگر تے بس پڑھ اس کالا گدا کے ال و زما مرید کی دتا چ گدون وای سیم محمد اشرف تے گدا کرے گدا پڑھ اس کالا گدا کرنا پڑھ اس کالا کالا گدا کرنا پچملا کے خخ تے ہاں انو ان تا گن کو کملا کے خخ تے گاجی پچملا کے دم گدون کے کلے دے دم گدون دادو گدون نغو بیا دے کے دھوک چا کر تل سواد کن اوی ونی سے ہو جے لے نشو یولے ول راو تو انو ویچ ہے مو تا تو پلی پادت دا کوئی تا دم بھی دتی کوئی بدیا گما خریلڑ لو دیا گما خام دا کے پویاں نو پسرو نو پخرو کڑو تڑ لیو رال دی کارخانو تھا کو کوئی دریش پہ کے دکھ تھلو سین گاڑ نے کلی بیڑے کے یو ٹنگا ہوتا نو یو دو بیڑے پوری ہوتی او یو را پوری پات جو پوری جدول وای کنا ہاں انو دم کے تو کوئی وای دا جدول گدول مون دی دے کنے جدول نہ گدول گدول محمد اشرف خدا دا گدا مون خا مو ترګانو اغا دا یو بیلرا پوی بچن عثمان یې ګندپلا دی ګندپلا لړل خا دې دوه پلا ورو دا دې عثمان ته چې موږ دې دوه پلا ورو دې جګړې کوو دې یو بغا لړل بیسکلا د منصور خان له واده بیسکلا لړل خا انو اغا دغه دې دا دی بیا ملک د پوبا پوری سالا ش پوری منصور شو دا نه غو دا جوه کی څنګه خدا ما نو بیا مبل وخت را ان شاء الله دا ګدون کی دیسو کلی نا دا کاکا جی بیا ان شاء الله تعالی لوی وخت کی تپوس کو د کلابټ د مرغوز د کوټی د زروبای دا ټول تاسو ته یاد دا زروبای چې مدن دا با جوړی نه ها دا کلابټ دا کلابټ دا دا کلابټ ما سم ټول پنځه دار یو دا یو پوسټ کراغل یو پوسټ کراغل ها ټول کابل نه راغلی ها انو دا راغلی دې دا